دخلکوغږ ټولنیز خبرونه شنبه د شپې 8 بجې او 30 دقیقې. د شرق رادیو تلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو او د خلکو غږ د خپرونې ګرانو مینهوالو په سلامونو مو هرکلی کوم. په دې هیله چې روغ جوړ، خوښ او خوشحاله اوسیږئ. د یوې اونۍ په تیریدو سره یو ځل بیا زه عبدالمنان صافی د خلکو غږ په خپرونه کې ستاسې په درانه چوپړ کې حاضر یم. درنو لیدونکو او اورېدونکو، لکه څرنګه چې تاسو ته معلومه ده، د خلکو غږ په خپرونه کې عموما په ستونزو او مشکلاتو غږیږو. د یوې سیمې د خلکو نظریات راخلو او دغه نظریات بیا د اړونده دولتي چارواکو تر غوږونو رسوو، تر څو د دغه ستونزو لپاره د حل لارې چارې پیدا کړو. نو په دې اونۍ کې هم د ننګرهار ولایت د عامې روغتیا روغتون ته تللي وو. په دغه روغتون کې د ماشومانو په واټ کې اور لګېدلی و، او د دغې اور لګېدنې له امله دغه واټ یو څه تخریب شوی دی چې اوس په هغې باندې کار روان دی. او همداراز د بېلابېلو خلکو نظریات مو راخیستي دي، د هغوی ستونزې او مشکلات مو راخیستي دي چې په دغه شپه او دې ته ورته په نورو شپو باندې مریضان او همداراز د مریضانو پیوازان د کومو ستونزو او کومو مشکلاتو سره لاس او ګرېوان وي. د هغې نه وروسته بیا دغه ستونزې او مشکلات د اړونده دولتي چارواکو تر غوږونو رسوو. نو په دې هیله چې د خپرونې تر پای را سره ملګرتیا وکړئ. اور په دې سانه کې تر لسمې بجې پورې ښه وي، خو ناست وو. په دې کې زما ماشوم ژړلی بس هماغه شي ورته ویده شوم. دا دوه شپې ورسره لږ لالهنده وم، هغه زه ویده شوم. نور یو وار دا لمبې بلې شي بلې شي لزه سې راجي کاشم. دا ټول خل مخلوق وتلی او له آخر ته ځم. ما سره مې دوه ماشومان او نور کړو کې داسې څوک نه اوسي. ما ماشوم یې ساتلی، دواړه مې ځان سره اوسي. یو مې را پاس او دا بل مې لاندې چپرکټ نه راوغورځو. راکش مې کاږه بیا دروازې خوله کې ولیدم، بیا هم ولیدلم، درې ګشته خو ولیدلم. دومره مشکلات سره مخ وو که زمونږ وسه وای نو مونږ به خپل مشکل همالته حل کړی، خو دلته راغلو دا مشکلاتونه مونږ باندې راپېښ شو. بیا مې خاوند هم داسې نه اوسي، هغه یې راسره کش کړی وی او وسه باندې بس سرتورې راوتلو، په خپې بله راووتلو. خو ډاکتران مونږ سره ډېر په زیامت کې شو، دومره په عذاب شو. بیا پانتون ته ولګو، پانتون کې دومره د لکه د مریضان هغه نه کو بېرته سهار کې پانتون نه راغلو. نه داسې د حکومتي یا د دولتي کار دا خدای پېښه وه، شو وشوه را نزولو. نو دا به انسان په کوم هغه کې نیولی یا بس هغه هغه به الله ته معلوم. نه دوه ماشومان وای مړه شول. نو دولت نه مونږ دا غواړو چې زمونږ ماشوم خوشي مونږ سره مرسته وکړي. مونږ دا دومره وسه نه لرو چې هغه خپل ماشوم ته دوایی په بیه واخلو. بیه ته زمونږ وسه نه کوي. مونږ عین د لغمان نه راغلي یاستو، د بابا صاحب نه. دومره وسه مالته نه کېدله چې مونږ هلته دوایانې کړې بس دلته راغلو. دغلته دغه د خدای ډاکترانو سره هم ښه وکړي، دغه د مونږ سره خو خپلې مرستې کوي. هغه خو زمونږ د خپل خدای کار ده، که مړ کېږي که پات کېږي د خدای کار ده. ما دا درې بچان داسې سوی ته غځې دي چې دلته بستر کوم بیا ښه شي، او ډېر خراب وو چې زه لاړم د ده پرته. هغه مې وارول ذاتي اور لمبې ویلې چې بېرته راغلم، همداسې مې جکې چې راووتم نارینه نشته راسره. هغه بې سوره غونته ده، هتي مې پردیو خلکو سره منډې ویلې کته پورته یې وله لاغ رانیسه بله لاغ رانیسه. هغه چې دا خرابه سه ډاکتران راغله چې وی کته وایي چا ماشوم خرابه ده. ما ورته چې ما خرابه ده، هتي لاړ ډاکتر له ځانه دوا راوړه، بیا دی لږ راژوندی سه، هتي لږ ساب کې پیدا شو ماشوم. دغه هغه کې خو چې غاره وو، خو بیا چې باندې راووت بیا ماشوم یې مړ شو. دا غواړو چې مونږ غریبي دی که نه. ما دا درې څلور بچان د شه مریضان سه، دا له څه شل، دا له غریبۍ له وس چې پلار یې مرضي ده، اصابه تکلیف یې ده، دوایي شی نه شي کولی، مزدوري نه شي کولی. چاپلیر کې خو د سکینی لوکونه نشته دی، خو بس دغه یو سیتامه او هغه پانتون دی چې مونږ ورته خپل د چاپلیر نه خپل مریضان نه وړو. خو لکه ډیر زیات مشکل دی، افغانستان خو ټول عمر د مشکل سره مخ دی. خو لکه زه برته دا ویم چې دې نه بعد جمعې راځي، نو چې ماشوم دلته راوړي باید دلته کوټو کې بخارۍ ولګېږي، باید د دې قدر وشي. زیات ماشومان زه ګورم د همدغه د یخنۍ د وجې، که دا کلو نه یې مونږ راوړو، کلو کې خو هم یخنۍ. خو دلته هسپتال ته چې زه اوس راغلم هم ما دا ولیده چې بخارۍ نشته دی. یو زه اوس هم یو بل ملګري ته مې لاړم چې د هغې د مریض ما ولیده، نو د هغې د سینې تکلیف هم هغه کوټه ډېره زیاته یخه وه. نو ما ورته ویلي نو بیا مال تاسو ولې دلته راغلی، نو ستا مال دا دومره وخت شو تش سیرم باندې به ته څه کوي. خو بس هغه غریب هم ډېر زیات خفه شو. خو باید زه د چارواکو نه دا هیله کوم چې زمونږ د مریضانو د خدمت وکړي، زمونږ د هغې معذوره خلکو د خدمت وکړي چې نن سبا وخت کې په سیتامو کې که نور دومره مرسته نه کېږي خیر دی، د هغه معذوره خلکو سره دومره مرسته وکړي. د غریبا کار خو تینه والی چې غریب خو سوال ونه کړي. او بیا زه د ډاکترانو دا هیله کوم چې دلته زما ملګری او د یو بل سیرم مثبت یو، نو په لس واسطو ورته هغه پیوزم راغی، د هغه مریضه کنولې ولګه باید شي. او نو یعنې زه ورته ډېر زیات ناست وم، بیا اخر زه ورجو
شوم دا اوس مې دا لاس پینه دی کانول ورته ما سم راځي دغه ټول هیوادوال دغه مریضان هم زموږ ورونه دي بد راځي په مینه او محبت دغه خدمت کو دا موږ او تاسو اړتیا لري یاره زه خو دا مشکل ویم کنه لکه دا ډیر زیات مشکل دی د سره یو خو وسایل نشته بای زه چارواکو نو دا هیله کوم چې یو د سر سیټی سکین که موږ او تاسو مریض راته پیښاله پیښور ته ویسه ولې زموږ مملکت د چانه کم دی راځي موږ او تاسو دا چارواکي ډیر تجارانو نه زموږ یو سیټی سکین د سر د اسرای د پاره یو دغه د پاره موږ پاکستان د زو په دې پاډکونو کې زموږ مریض په عذابیږي وا دلی منتدا ته موږ سره خخه پوی پوی ډانګ تران شته اته زموږ د چاپلیر لکه سید ابیب شو دغه ډیر ډانګ تران زموږ د چاپلیر خخه کسان چې دی همدغه ته د سیتامه کې کار کوي نو باید چې زموږ د وطن ته همدغه خدمت وشي یو دانه دغه د سیټی سکین د سر اسرای ماشینونه نور دوا دې موږ ته راوړي اوس یو زه ول دات نو زه خو داسې نه یم خو لکه ډېر خلکو ته دوا نه ورکول کېږي بار نه یې راوړي د نورو هسپتالونو ته د نورو مملکتو ته چې زه وګورم نو دوا چې دی هماغه ځي کې هسپتال کې ورکوو زه چپلی نه راشمه مثال د خبرې ما ته یو مریض په لاره کې پیښ دلته راشمه د دوا پیسې ما سره یو سیرم دی دی ورته لګوي نو په یو سیرم خو مریض نه ښه کېږي نو سیرم هم د بار نه راوړو ما خو خپل اولاد یې د بار نه راوړي نو د وای نو دا مشکل هغه د ډاکټرانو پورې لري کنه چې ته ورکې کني ورکه خو دا ارته زه یم چې قانون له پوری ما د شپې مریض راوړې دي ما قانون ارسي ما مند بار نه راوړې دي بس دلته مریض هم راوړې مریض هم اوس خدي بد نه دي خو بس مشکلات زه ډېر دي بس ډاکټران ډېر نه پیدا کیږي ډاکټران به پښته دي نه چې کله زیه بس چې دا کوم ځکه داخل کوم داخل دوه پرڅه در کی بس یو ګڼه بس ګرځه بس هغه ډاکټر نه پیدا کیږي چې دا کوم کار ته وسم یا سم کوم چیرته لاشم بس هیڅ ډاکټرانو دا کوم کسان چې مازب کسان نه پیدا کیږي دلته بس کوم یو استاد یو هغه خپل هغه دی پاره پراته دی ولا کوي هم دي مریضانو غم څو نه کوي او کچیرته دی اوس پنځه په باندې راشه ته بالکل لاشه په خانه چوټي دا بالکل دی عوام غم نه کوي دا ټکر راځي دی دا خو نو د معلومات چې دا د پنځمې پر سړی مریض کېږي د جمعې پر ورځ مریض کېږي جمعې پر ورځ هم مریض راځي پنځمې پر ورځ باندې هم راځي دلته خو بس همدغونه ده چې د اووه بجې شي بس هسپتال خالي دی شخصي مینه خالي دی او بس نه دلته څوک شته دی چې چا ته ویل شي که یو سړي ته ګرځه چې واټ پوښتنه کوي په دې افغان هسپتال کې به دې واټ والا سړی پیدا نه شي ولا چې موږ د بېسواده خلک راشي که واټ پکې پیدا کړي دلته دغونه څوک نه په کار دی چې دې کسان چې زړی هسپتال ته مریض راورسي نور باید همکاران ولري بس داسې د خو وګوره داسې دغه زوی ته وګوره نو تاسو خپل وګورئ دا چمن ته وګوره داسې بوی دی چې روغه جوړ خلک راشي خلک هسپتال ته ښه شي خو دلته راځي انشاءالله چې یو مرض راوړي چې بېرته زیات درې څلور باندې کړي کاین دا مخامخ تاسو واکسي وکي دا مخامخ زیات چې ګورې ډیر دوی دی دا اوس سم نو تاسو نه په دغه ځکه کوم بس دوی دی بس ابل ورځ د شپې د مریضانو بس خبر شو ورځ بجې و راخښته او دا خلک ز خبر شو دا دویم ځل دا و راخښته او دا یو په خدرې واره او بیا د دوه چې د خلک پام روانه نه کوي پام نه کوي ورته چې ورته دا کار یو په راوښو دوه مری وای خلک پام وکي نه دویم ورم څوک دا غنه کوي شرواکو دا پختل لرم په دې باندې زوس خپې کوم دا دغه مخکې د ستامه کې 14 مودونه رانی ولې دي خالي وار په وکي زیات په توغه کې تورکی وس دغه باندې وسم یو لک دوه لک ډالر مصرف شوی خو اصلي کې هغه مصرف به دې باندې بیا 5000 افغانۍ شوی باندې شوی خو په دې د حکومت دی خوانه به دې باندې په لکونو روپی باندې راځي په دې حکومت دی هغه کسان بیا وټا کې دا کار څنګه شوی دی دا کار خو شو تفتیش بیرته نشته کار ورکوي ورکوي یا بیرته تفتیش نشته کنده ستا مخ به خامخ بود جلری رئیس بلری دونه خو بیا غن نه لکه اوس کوم شه حالات خراب دي زما نوم سید نجیب الله د ننګرهار د رودات ولسوالۍ اوسېدونکی دلته صاحب یو مریض مې راوستی دی او هغه پاس بستر دی هغه مریض فعلاً تداوی لاندې دی صحیح تداوي او مکمل تداوي نشته چې څه رقم زموږ نظر دی څه رقم چې په نورو مملکتونو کې کېږي هغه تداوي دلته نه کېږي دلته حالات ډېر خراب دي ډېر زیات خراب دي په دې خراب دي چې دلته اول خو د وینې کې بیا چې تداوي وشي کومه ګولۍ چې کوم شربت کوم نسخه چې تاله درکړي په بازار کې هغه اصلي نسخه او هغه اصلي دوا دلته نه پیدا کیږي چې د هغې مخنیوی وشي په دغه دوا باندې او دغه شي موږ د خارج نه بار مول نه دویانې راځي خو هغه دویانې چې دي هغه دویم لمبر درېیم لمبر دواګانې دي د دې باید د دې دولت د چارواکو نه دا خوایسته چې دغه د دې مخنیوی وشي او د دې پورا د دې دغه روزنه وشي د مریضانو ټول دوا بار نه هغه هغه به تاسو د پښتنه کوي رپور چا واک به دي دا ټران نه پښتنه کوي چې دا څه شو دا دوا څه شو چې ته لاړ کوم ځکه خرڅ شو چې ته استعمال شو چا او چا دلته کوم یعنی مریض راځي د مریض راځي چې هغه سر د دوه روپو درک نه لګي دوه روپو درک نه لګي هغه غریب دلته پرو دي هغه د دینه چې دا خوشي او مرشي بږي دا
کېدو به اوس باندې چې دا خشي هغه مړ شي چې مړ شي بس په همدغه وجه باندې چې غریبي نه لري او دا دوا د غریب دپاره راځي باید غریب ته دا دوا توضیح شي وای د ورکول شي چې دلته دا ځای چې د صحت ځای دی او صحت باید دلته سړي مکمل ښه شي خو مونږ هم دغه کمې مونږ سره هم دی چې دغه ته زه ناست یم ضرور پرون هم ناست یم بل پرون هم ناست یم دلته به چې وایم دا بوی راغی زه به دېنه وچه شم ولاړ به هغه هلته به کېناست یم خو داسې خلک شته چې هغه مشکل لري چې دېنه چې لاړ شي بل کوم ځای ته لاړ شي چېرته لاړ شي د شپې ځای نشته د آرام ځای نشته د استراحت ځای نشته سړی کینی یو ځای کې او سړی په آرامه باندې خپل استراحت وکړي یا داسې یو مریض بل یوازې مریض را شي هغه را شي چې هغه سړی هلته کینی هغه سړی په سیټ باندې په ځای باندې خپل مشکل حل کړي دغه دا اوس نه نشته هلته اوس وګوره پرون زه پسې ګرځېدم وایي چې دا دغه ستل نه یو رګ نه نه وباسي داسې ډاکټر نه پیدا کړي چې هغه زه پیدا کړم او دغه زنانه د مریض د رګ نه وباسي ما ته راکړي زه معاینات او معاینات ته زه بل ځای ته وړم خاله وړم هلته معاینات او معاینات هم زه نه کړم هغه کوم زه غواړم چې دغه له افغانستان نه دغه کړېدلې زورېدلې مملکت ته باید چې دغه غم وشي دا داوی اساسي غم وشي داسې خو نه ده بل دې رقم باندې کړي داسې بیا سړی پیسې راخلي په خپل جب کې چې بل رقم باندې کړي بدبختانه به دوه یو چې د ننګرهار د عامې روغتیا د کوچنیانو د سرویس په داخل کې چې کوم د برق جن جکشن یا جن بکس وو د هغه د ګرموالي له کبله جن بکس ورخسته وو او فلهذا ټول د وارد یو برخه د مور په لمبو کې وسوځیده چې دا پیښه د شپې 11 بجې واقع شوې وه خو خوشبختانه د بیدارو پولیسو او د اور وژن کی ټیم په واسطه یا د اطفایی په واسطه چې ډیر ژر هغوی رسیدګي وکړله او دا وری مړک سره لغیم د هغه بیدارو ډاکټرانو نرسانو او د هغه پرسونل چې دلته نوکری والو د هغې د قربانۍ له وجې یو کس هم په اور کې نه ده سوځېدلی صرف یوازې یو نفر چې کله مونږ دوی ځای په ځای کول او یا تریاج هم کاوه نو یو ماشوم چې هغه په خوارځواکۍ اخته وو او سوی تغذیه باندې وو د مور د بېغورۍ له کبله چون هوا زیاته یخه وه د شپې دوی په چمن کې پاتې شوي وو کله چې مونږ ماشومان ځای په ځای کول او دوی کې هم هغه تصفیه کوله چې کوم ماشوم په کوم ځای کې ځای په ځای کړو نوي زیږېدلي چېرته ځای په ځای کړو او سوی تغذیه او نور ماشومان او یا هغه ماشومان چې عاجل خدمات ضرورت لري د دوی لپاره خدمات ما د شپې تیار کړو نو کلم چې د تریاش په وخت کې یا د تصفیه په وخت کې وکتل یو ماشوم د مور په غوږ کې چې انجوټیب هم ورته پاس شوی وو یا د پوز یا غپیب چې هغې په واسطه مونږ ته غذي ورکوله نو ماشوم د مور په غوږ کې چې مور یې خبره نه وه مړ شوی وو د یخنۍ له وجې چې مونږ ورته د دې پیښې مسؤلیت ډېر زیات زه شخصا په هغه شرکت باندې اچوم کوم چې دغه جوړ کړی ده ځکه دا دوهم ځل ده چې هغه لینونه چې د برق چې په دغه کې کارېدلی وو دا دوهم ځل ده چې د جن بکس اور اخلي فلهذا دوی هغه خرابه کوالټي لینونه په دې کې استعمال کړي د برق په هغه وخت او زمان کې هم یو لیکلی عریضه رئیس سیاحتي امنیت ته کړې وه چې زه چون مالی انجینر نه یم خو زه صرف د دې ذمہواری غواړم کچېری دغه کوم سیستم باندې چې دا بلډینګ جوړ شوی دا د یو صحیح خدماتو لپاره د قبول وړ نه ده په دې کې ځینې غلطیګانې شوې وې چې یو دا چې کله مونږ واټ مینځو یا هغه انټیسپټیک مواد استعمالو د دوی دغه بدرف سیستم چې دا د یوې کوټې هم نشته یعنی کچیر مونږ په یو وطاق یو بو واچو نو دا د وطاق له یو سر نه د بلډینګ تر بل سره پوری به مونږ دا وبو په پاس پاس یا په جارو باندې جارو کوو تر څو چې دا وبو د بلډینګ نه بهر ووزی نه لري بالکل نه لري او همدارنګ په هغه ځایونو کې چې الته پکینه سبسوی وو د هغه خپل نقشه کې دوی ګروپونه نصب کړی وو
د دې په خاطر باندې چې دوی ته سپما وسی یا کرپشن وکي یا اختلاس وکي، چون پکې قیمته ده او ګروپ ډیر ارزانه ده، دوی د دوه پکې په ځای یو پکې لګولای او د دوه پکې په یواز باندې دوه ګروپ په وتاق کې لګولې دي. زه فکر کوم چې دا قرارداد به هغه چا پورې مربوطی چې چا مستقیما پی آر ټی سره کړی. د په هغه وخت او زمان کې هم ریاست سیاتیامی ممکن هلی زلی کړی چې دا زکه ما دوی ته لیکل هغه ور کړو، حتی تر دې پورې چې ما پکې تر نن ورځې پورې هم امزانه ده کړی او ما ورته ویلو چې زه من حیث دی یو مسئول وار زه نه پوهېږم چې قرارداد چا سره سوی وو، چا کړی وو او څوک تسلیم شوی دی، خو من حیث دی یو مسئول دی وار ما پکې تر اوسه هم امزانه ده کړی. په دې باره کې زه یو ډاکومنټ هم لرم چې هغوی د وزارت نه کوم هیئت راغوښتی وو او هغه انجینران وو، هغوی انجینران ویل چې موږ نقشه موږ ور کړې ده او دا چې دوی څنګه تطبیق کړې ده نو زه نه پوهېږم. حتماً هېڅ امکان نه لري چې ترغلي نه وسوي. زه یو مثال درته وایم، 15 کاله کېږي زه په سیاتیامه کې وظیفه لرم او 22 کاله کېږي چې ډاکټر شوی یم. په دې سیاتیامه کې نور بلډینګونه هم جوړ شوي دي په هغه وخت او زمان سره په سټنډر برق باندې. ما تر اوسه نه دی اورېدلی چې د سیاتیامې په یو بل کونج کې تر اوسه اور لګېدلی د برق د جنکشن د سوځېدو له کبله، مګر متاسفانه په دوه کلو کې دوه ځلې د اطفالو په واډ کې هغه کېږي. دې نه واضح ده، معلومه ده چې په دې کې څه درغلي شوې ده او دغه بې کیفیته لینونه چې کوالټي خرابه ده د استعمال کړي دي. د مړو مسؤول هم په هغه شرکت باندې ځای چوم چا چې دغه خرابه کوالټي په دغه بلډینګ کې استعمال کړ. درنو لیدونکو اوریدونکو، تاسو د خلکو نظریات اوریدل، د خلکو په مشکلاتو باندې او پوهیدلی چې د ننګرهار ولایت په عام روغتیا روغتون کې عام ولس د کوم ستونزو کوم مشکلاتو سره لاس او ګریوان دی. نو زه د خبرونې په دې برخه کې په ننګرهار ولایت کې د ډاکټرانو د اتحادیې د مسؤول ډاکټر خوشحال تسل نظریات راخلو چې نوموړی د اړوند موضوع په هکله څه نظر لري، د دغه ستونزو مشکلاتو د حل لپاره څه کول پکار دي، ډاکټران باید په دغه برخه کې څه وکړي تر څو د دوی ستونزو ته د حل یوه لاره چاره پیدا کړو. د ننګرهار د عامې روغتیا روغتون د کوچنیانو څانګې د برېښنا د شاټۍ له امله اور واخیست، چې دلته یو څه ناڅه وسایل هم اصول او دروازې کڼکیګانې هم څه ناڅه اصول او هغه رنګ چې و هغه تخریب شو، چې سمدلاسه اطفایه ورسېده او اطفایي اور کنټرول کړی شو او دیوالونه ووینځل شول. د هغه نه وروسته په ماغه مازدیګر بېرته رنګ شروع کړ. د دغه د اور د برېښنا شاټۍ پیښه څه نوې پیښه نه ده. په تیرو کلونو کې هم دوه ځله د دغه واډ او د نسای ولادي واډ کې د برېښنا د شاټۍ د امله تخریب رامنځته شوی دی، سوځېدنه رامنځته شوې ده، چې یو اساسي علت دا دی چې برېښنا په لینونو باندې بوج ډیر زیات دی، لوډ پې ډیر زیات دی، ځکه یو شمېر کسانو په ناقانونه ډول باندې د عامې روغتیا د روغتون نه د برق لینونه غځولي دي، چې موږ سره په دې ارتباط عکسونه موجود دي، چې حتی د عامې روغتیا مسؤولینو هم د روغتون نه بهر ته لینونه غځولي، خو دوی دا ادعا کوي چې موږ ته لوړ پوړو چارواکو اجازه راکړي. دا خبره موږ مخکې د برق ریاست سره او د عدلي او قضایي ارګانونو سره شریکه کړې ده، خو چا پې متاسفانه غوږ نه دی ګرولی. هغه شی چې موږ یې تشویش لرو هغه دا دی چې په زیاترو ځایونو کې کله چې دولتي ادارې یا موسسات یا دفترونه سوځي، د هغه په نتیجه کې مصارف د هغه تخریب شوي ډیر زیات ښودل کیږي. نو په کار دا وه چې د سوځېدنې سره سم میډیا راغوښتل شوې وی، تصویري میډیا غوښتل شوې وی، هغوی عکاسي کړې وی او د دې تخریب شوي وسایلو تخمیناً اندازه معلومه کړی چې څومره وسایل شوي دي. موږ هیله لرو چې دغه مصارف لوړ ونه ښودل شي، ځکه څومره معلومات چې موږ د طبي پرسونل نه اخیستی دی هغه مصارف د تخریب شوي اجناس چې دي دوی ډېر کم ښودلي دي. تر کومه ځایه چې موږ ته معلومات دی، دغه ماشومان د اور د سوځېدو په جریان کې دوی نه دي مړه شوي، خو یو څو کسان ماشومان چې مختلف ارقام ښودل کېږي، څوک زیات ښي څوک کم ښي. د طبي پرسونل د دغه واډ طبي پرسونل د وینا پاساس د ماشومان چې کله د واډ نه انتقادل هوا سړه وه، نو یا د دوی هغه سیرم قطع شوی یا فرزن سکش دغه اکسیجن ماشین قطع شوی، ممکن د هغې د امله ماشومان مړه وي، خو هوا هم سړه وه. نو طبعا په دې باندې پوهیږو چې د روغتیا په برخه کې ننګرهار کې څومره چې لازمه وه کار نه دی شوی. افغانستان ټول ولایتونه
د قانون د مخې د متوازن پرمختګ نه د برخمن کېدو حق لري. متاسفانه څومره چې لازمه ده ننګرهار ته عمره کار نه دی. اصلي لامل یې چارواکو نه پاملرنه، د مرستندوی ادارو د امکاناتو کموالی سبب دی شوی چې په ننګرهار د روغتیا په برخه کې کافی سهولتونه موجود نه دي. که دا حالات په همدغه شکل روان وي، نفوذ ورځ تر ورځې زیاتیږي او یو شمېر کډوال چې د هیواد نه بهر دي هغه هیواد ته ستنیږي، او امکانات په دې شکل پاتې شي د خلکو مشکلات د ختیځې حوزې او د ننګرهار په ځانګړي ډول د ننګرهار د اوسیدونکو مشکلات به ورځ تر ورځې زیات شي. پکار ده چې چارواکي دې ته پاملرنه وکړي. هر هغه ماشوم چې په دې روغتون کې د امکاناتو د نشتوالي د وجې د نه پاملرنې له امله سا ورکوي، په دې کې نه یوازې طبي پرسونل بلکې زموږ مرکزي حکومت او سیمه ییز چارواکي ټول مسؤول دي. او خدای پاک به دوی عدمن پښتنه کړي. موږ خپلې غوښتنې بار بار کړي دي د وزارت د مقام ته څخه، د مرستندوی ادارو څخه، د ولایت د مقام ته، ولایتي شورا هم په دې مسایلو کې موږ په جریان کې کړې ده. خو هغه څومره متوقع تغییرات چې باید رامنځته شي، هغه غوښتنو ته څومره رسیدګي وشي، هغه رسیدګي نه ده شوې. تاسو وګورئ، تقریبا نن شپږ میاشتې دمخه د هندوستان کونسلګری د $1,000,000 په ارزښت باندې دوا ورکړه. اوس هم ډاکټر صاحبان شکایت لري کافي درمل نشته. تاسو کولی شئ ووځئ بیرون د روغتون شاوخوا چې کوم درملتون دي، دا ټول زیاتره ناروغان هلته مراجعه کوي، داخله زدهکړي. نو کله چې د $1,000,000 په ارزښت درمل ننګرهار ته ورکول کېږي، نو په کار وه چې اقلا د شپږو میاشتو یا د یو کال لپاره د ننګرهار د اوسیدونکو روغتیایي مشکلات تر یو حده باید حل وي. خو متاسفانه دا کار هم نه دی شوی. موږ په دې ارتباط د ولایت مقام و عدلي ارګانونو او وزارت مقام خبر کړی، خو له بده مرغه هغه څه چې په کار وو هغه نه دي شوي. نو زمون خدا دا وسه کې ده چې موږ موضوع د چارواکو تر غوږ رسو، میډیا ته ورکو، خو د ننګرهار ولسونه په دې باندې پوهېږي چې ستونزه په کوم ځای کې ده. د ولس اواز ته څوک پاملرنه نه کوي. درنو لیدونکو اوریدونکو، تاسو د خلکو نظریات واوریدل. د هغې نه وروسته تاسو د ډاکټر تسل نظریات واوریدل چې نوموړي د اړوند موضوع په هکله څه نظر درلودل، د دغه ستونزو د حل لپاره څه کول پکار وو، او همداراز د هغوی غوښتنې څه وي په دغه برخه کې. نو زه په ګډه سره د ننګرهار ولایت د عامې روغتیا د رئیس ډاکټر باز محمد شیرزاد نظریات راخلو چې نوموړي د اړوند موضوع په هکله څه نظر لري، څنګه کولی شو دغه ستونزو او مشکلاتو ته د پای ټکی کېږدو، او د راتلونکي لپاره د دوی هغه پلانونه کوم یو دي تر څو عام ولس د دغه ستونزو او مشکلاتو څخه په امان کې پاتې شي. لکه څنګه چې ډاکټر صاحبانو تاسو ته معلومات درکړي، ډاکټر صاحبانو معلومات حقیقت لري. تقریبا د 12:30 بجو شاوخوا کې و چې د عمومینو کرلوال لخوا نه موږ ته معلومات راکړل شو. چون دغه کودکستان ساحه داسې یو ساحه کې پرته ده چې هم د نسایي ولادي او هم د موږ د ماشومانو دواړ دواړو خواوو نه ورته لاره بنده ده. په هغې ځای کې فیوز بکسه موجوده وه چې تقریبا اصول دادی کوم چې موږ د انجینر صاحبانو سره خبرې وکړې چې فیوز بکسې پورې باید اصلي کیبل را ورسیږي، مګر دې فیوز بکسې پورې کیبل نه ورسېدلی. دغه کوم تعمیر ساختماني برخه انجینر صاحبان به په دې باندې ښه پوهیږي، په غیر تخنیکي بڼه باندې، او دغه کوم لینونه چې وو دا ضعیفه لینونه پکې اچول شوي وو. په داخل کې تاسو ګورئ چې هغه ماشینونه دي، ماشین آلات دي چې د ماشومانو د ګرم ساتلو په خاطر باندې ترینه کار اخیستل کیږي، عملیات خانه ده، او نور قوي تجهیزات هلته شته. دغه لینونو د دې توان او برداشت د لاسه ورکړی وو. په دې اساس هغو کې لینونه چې ګرم راشي هغو خپله شارټي کړې وه، چې د دې په څنګ کې چون د زینې لاندې یو ساحه وه، ځینې کولرونه په تقریبا پاک کولرونه او یو څو توشکې کمپلې وې چې د شارټۍ په وجه هغې اور اخیستې. نور د شفاخانې نورې برخې نه دي سوځېدلې. کوم تخریب چې هلته رامنځته شوی د دې دود په وجه باندې، کله چې دود هلته رامنځته شوی دی او تقریبا دغه شکل د تعمیر ته تغییر ورکړی، مګر سوځېدلې ساحه همغه یوه ساحه ده. د دود په وجه عمومي برق په دې باندې قطع شوی. کوم ماشومان چې دلته په وارمرو کې پراته وه هغه د دې ساحې نه یو مسوني ساحې ته انتقال شوي. د انتقال په وخت کې څه مشکل نه و، مګر کله چې ماشومان بل ساحې ته انتقال شوي، یو د دغه ماشومانو نه چې د مودینه مخکې پیدا شوی او تقریبا د 2 میاشتو په وخت باندې پیدا شوی، دغه ماشومان اکثرا د جدي مراقبت لاندې چې د هایپوترمیا له وجه د یخنۍ سره د مخامخ کېدو په وجه باندې د متخصصینو تر نظر وروسته هغه ویل چې دا په حق رسیدلې. نور په دې کې موږ کوم ځاني پیښنه لرو. مالی زیان په مجموع کې تقریبا په 2 برخو کې موږ دا تقسیمولی شو. یو هغه ساحه چې کوم شیان چې په ساحه کې موجود و چې سوځېدلي، چې هغه یو تعداد محدود یو 3 یا 4 کولره وه،
او چپرکټونه درې سلو چپرکټه او ځینی کمپلیو روجایان چې په سټاک کې لته خو سټاک وسره خو چې هغه تعداد کم دی د دې مقدار دومره چې دی زیات نه دی مصرف دې کې اوس هغه کیبلونه چې کوم یو باید دې ته راوستل شي او غلینونه د برق دی او دا کوم دود چې ټول واړې شکل تور کړی دی د دې په تور دود په وجه باندې کوم روجایانو په کمپلو په چپرکټونو باندې چې دا لویدلی د هغې ځینې روجایان خو غیر د قابل استفادې شوي دي او نور کمپلې دا به منزل غواړي دا دوی ته ریهابلیټیشن په مجموع کې چې حساب کوي کوم سامان وسایل نه دي سوځېدلي نور نو دغه د دې موجوده سامان آلاتو د دې سرویس د دې عملیات خانې د دې رنګ تقریبا په اوسط ډول باندې د 15,000 افغانۍ په شاوخوا کې خساره رسیدلې د تسلیمې په وخت کې هم دغه موضوعات ته اشاره شوې که تاسو هغه اسناد کوم چې وګورئ په هغې کې دې موضوعات ته اشاره شوې خو اکثره زموږ د پی آر ټي چې کوم پروژې دي په هغې کې موږ ته د پروژو قیمت معلومي نه د پروژو هغه سوا زموږ ته یو کانټراکټور معرفي کېږي او نه په نقشو کې چې دی د دې صلاحیت موږ لرو چې تغییر کړو ځکه هغه په هغه خپل وخت کې دا دلایل لرو که دغه نقشه کې تاسو په یو اتاق کې هم تغییر راولئ په یو سیستم کې هم تغییر راولئ دا به بسته پروژه شپږ میاشتې وروسته تعویق یا یو کال به وروسته تعویق کیږي بیا به منل کیږي یا نه منل کیږي دلته د برق سیستم خو ټول دا تخنیکی نظر دی چې په دې ارتباط به انجینر صاحبان وکولی شي چې په دې ارتباط نظر ورکړي ځکه که برق پکې ته هم برق لاړ دی او ګروپ ته به هم برق ورځي خدا چې په کوم ولتاژ باندې ورځي په کوم مقدار باندې ورځي د دې سویچ او د دې هغه بستهبندي په شکل کیږي که په تخنیکی شکل باندې وشي نو زه فکر نه کوم چې په تخنیکی شکل دغه بستهبندي وشي هغه ولتاژ په نظر کې ونیول شي هغې ته مناسب لین واخیستل شي هیڅ وخت دا مشکل نه پیدا کیږي لومړنۍ تخنیکی غلطي دا ده چې تر فیوز بکسونو پورې کوم ځای کې چې د هغې نه ورو تقسیمات کیږي کیبل نه دی رارسېدلی او تاسو اوس ولیدو چې زموږ متخصصین راوغوښتل کوم چې اوس فعلاً په دې باندې کار جریان لري هغه وویل چې غیر د کیبل نه کیږي او لومړنی قدم کې موږ کیبل د دې لپاره خریداري کړې هغه هم ورته راوړو او تر اوسنۍ چې دغه پروسه چې تاسو ګورئ په دې کې نه د دولت کومه روپۍ مصرفېږي او نه د موسسې د خوانه یوازې زموږ هغه بااحساسه وطنوال چې هغو واقعاً د وطن د زړه درد ورسره دی هغوی راغلي دوی ویلي چې موږ خو دې ته ماتل نشو کولی چې یو پروژه یا یو پیشنهاد چې موږ کوو یا وزارت مقام ته ولایت مقام ته دا یو اداري پروسیجر غواړي حداقل په یو هفته یوه نیمه هفته کې به د دې پیسو یا راوتل یا څه کیږي ایمرجنسي فنډ موږ په لاس کې نه لرو نو یوازینۍ لاره زموږ سره د خلکو کومک دی چې واقعاً په خپل ولایت کې موږ دې ته ډېر زیات خوشحاله شو چې یو بااحساس افغانان شته بااحساس ورونه شته چې هغوی په همکارۍ سره دوباره د دې ترمیم دوباره شروع شو چې نن ورځ تر مازدیګره پورې به د نورمال په شکل په دې کې عملیتونه هم ترسره کیږي او ماشومان تداوی به هم جریان ولري په ستامه کې تر اوسه پورې نوي تعمیرات نه دي جوړ شوي او که موږ د ورونو د نظریاتو قدردانی کوو په دې شرط چې د شخصي خصومت نه خالي هر هغه نظر هغه انتقاد چې هغه د یو شخصي خصومت نه خالي موږ د هغې قدردانی کوو هغه به د سیستم د اصلاح لپاره په ستامه کې نور کومه نوې ودانۍ نه ده تر جوړه شوې یوازینۍ ودانۍ چې هغه د سلبستری وه هغه دا ودانۍ وه چې د ماشومانو دپاره جوړه شوې وه په دې وخت کې موږ په خپل وخت کې خپل کمنټونه د اقتصاد ریاست ته موږ ټولو ادارو سره شریک کړي خصوصا د پی آر ټي ادارې سره چې مستقیما مسؤلیت یې د هغې وه خو هغه وویل دا زموږ په هماغه وخت کې چې کوم ټیم وویل زموږ پیسې دي او زموږ پروژه ده که تاسو یې نه تسلیموئ نو تاسو یې قلف پرېږدئ نو د موږ د مجبوریت او د ضرورتو په اساس باندې دې نه استفاده وکړه مګر تاسو کې لیدلې د تعمیر پخې خوا کې دلته یو هغه برقي سیستم یې نو وصل کړی موږ د دې دپاره نوي کیبلونه راوړه او کیبل هم تر ځای پورې رسېدو خو دا هر یو په خپله مرحله کې ته صورت نیسي مګر د برق تصادفات یوازې په د ننګرهار په مرکزي شفاخانه کې نه بلکې تاسو په مزار کې ولیدو چې بسته ټول روغتون اور اخیستی تاسو په د کرملین ماڼۍ چې دی اور اخیستی ته په دا آتش‌سوزی په امریکا کې په چین کې په ټوله دنیا کې دا یو تصادفي پیښې دي دا دې کې چې دی د چا نه لاسته او نه هغه راځي امکان لري چې که باکیفیت لین هم دوی استعمال کړی خو د فعلاً لپاره د دغې موجوده سیستم د ماشین آلاتو د وسایلو د ظرفیت برداشت نه لري او دا یو تصادفي پیښه ده دا ترسره کیږي مهمه خبره څه ده مهمه خبره دا ده چې زر تر زره د هغه امنیتي ادارو سره شریک شي چې په ډیره زیاته مننه د امنیه قومندانۍ د ټولو منصوبینو نه
د اطفایې د ټولو فداکارانو نه د ټولو سرتیرو نه چې هغو یعنې تاسو تقریبا فکر وکړئ چې دغه ټوله پروسیجر د تلیفون د لومړي زنګ نه په لس دقیقو کې دغه اور خاموشه شوی ده چې په کوم سرعت هغوی را رسېدلي په کوم سرعت باندې هلته یو څوک هم نه دی پاتې شوی. ټولې سیاسرې د ماشومانو په واټ کې په نسایي ولادي واټ کې دغه ټولې مسون ځای ته انتقال شوي تر څو چې دغه دونه هر څه ایستل شوي او د دې لپاره مسون محیط برابر شوی. دغه یو په ځای اقدام و دغه باید قابل د قدر وي. نورو ولایتو غونې موږ نه دي پرېښي نورو ځایونو غونې چې مکمل سیستم وسوځي او بیا د هغې نه اجرات ورباندې وکړي. دغه ادعا هم یو شخصي ادعا ده او یو تعداد محدود اشخاص دي چې د روغتیايي سیستم د نامبدولو او د خپل ځان د مطرح کولو په خاطر باندې غواړي چې دا رقم ادعاګانې وکړي. نه تنها یوازې ستاسو سره بلکې د اداري فساد سره د مبارزې او ارتشا محترم ریاست ته د څارنوالۍ ریاست ته تر عام روغتیا وزارت ته د هندوستان قونسلګرۍ ته د ولایت مقام ته په افغانستان کې چې کومه اداره دوی پیژنده او کوم ځای ته چې خط ورسېدو دو دا مکتوبونه لیږلي زموږ سره ټول نمایندګان راغله. په همدې خاطر موږ یو مشورتي بورډ راوغوښتو ټول متخصصین ډاکټر صاحبان او زموږ د میډیا ورونه هغه ټول هم راوغوښته دعوت هم کړه د هغو لیستونه هم په مخکې ورته کېښوده دوام ورته وښوده. دوا فعلا هم موږ سره موجوده ده او درګر د دې توضیح جریان لري نظر په هغه مقدار او ضرورت سره چې د کوم کلینیکونو څومره ضرورت وي په هغه دوا ټوله مکمله موجوده ده. او یو خبره شته چې د هندوستان دوا په بازار کې موجوده ده لیکن په کوم بیچ نمبر باندې چې موږ ته دوا راغلې دا بد دوا د دې نه چې په ننګرهار کې څه چې په ټول افغانستان کې هم دا موجوده نه ده ځکه هر ادویه چې راځي هغه د تجارت د هندوستان نه د انګلستان نه د جرمني نه د امریکې نه د پاکستان نه د هر مملکت نه به ننګرهار ته دوا راځي لیکن هر یو خپل بیچ نمبر لري خپل خصوصیت لري. کوم ادویه چې زموږ سره راغلې دغه بیچ نمبر ادویه په بسته ښار کې نشته او احیانا زما د ګرانو هغه با احساسه وطنوال نه دی لده که چېرته دغسې دوا دوی ته معلوم وي نو زموږ سره دې شریکه کړي چې موږ یې وګورو چې دغه بیچ نمبر د هغه ادویه سره چې زموږ سره موجوده که سر خوري نو موږ به د مسؤولو دواخانو نه پوښتنه وکړو چې دم د کومه کړې په همدغه رقم باندې د غلطو اطلاعاتو په اساس باندې چې زموږ ته خلکو راکړې وه یو دوه دواخانې موږ ته ښودلې وې موږ لاړو په بازار کې موږ هغه دواخانې مورلا کړې د دوی دواګانو سمپل مو واخیستو تر څو چې د دوی هغه خپل قانوني اسناد موږ ته حاضر کړل چې اوس هم تقریبا ځکه فکر زما په میز باندې به دلته د هغې دواګانو هغه لسته او نوم اوس هم موجود دی تقریبا لس قلم ادویه چې موږ راوړې وه د بازار نه نو زه تاسو ته کېدای شي چې د هغو هغه نومونه دا د رنبکسي کمپنۍ ادویه وه چې قانوني اسناد د عمر صالح شرکت له خوا نه راوړل شوی وه په قانوني شکل نو موږ د دوی ادویه بېرته ورته ورکړې ده او موږ نشو کولی چې د یو چا شهرت ته داسې په اسانۍ سره صدمه ورسوو. زموږ سره ټوله دوا موجوده ده د یو تابلیت د یو امپول او د یو بنداژ چې دی موږ ذمهوار یو او موږ یې ځوابګو یو نه تنها تاسو ته بلکې ټولو هیوادوالو ته هر اداره چې غواړي چې زموږ سره په دې ارتباط باندې حساب وکړي موږ کومه ادویه چې د توضیح لیست هم موجود دی کلینیکونه هم معلوم دي او موږ سره سټاک هم موجود دی که تاسو هم غواړئ چې د دې نه لیدنه وکړئ د دې مصاحبې نه وروسته به زه تاسو ته ټول هغه ادویه وښیم کوم چې زموږ سره په سټاک کې موجود دی. دغه لومړی ځل دغه ادعا نه ده بلکې دا په بار بار باندې دا ادعاګانې کړي د سیتامې په څنګ کې چې کوم کورونه وه پخوا تقریبا د 15 کاله مخکې د دې نه چې دی دغه یا د دې نه تقریبا 15-10 کاله مخکې خو په جویافت کې هم په دې برق باندې ژرندې چلېدلې مګر د دې په خاطر چې یو پاک سیستم یې د برق ریاست نه د برېښنا ریاست نه د ولایت مقام نه د ټولو نه یو مشترکه هیئت راغلل هر څه یې چک کړل دلته نږدې چې کوم کورونه وه په همسایګۍ د شفاخانې کې په هغو دغه مطلق دا برق قطع شو او دغه اوازې او دغه سیستم پسې تقریبا یو علت هم همدا ده چې په هغو باندې برق قطع شوی دی. دغه کوم لینونه چې تاسو دلته ګورئ دغه برقونه دي چې د یو ځای نه بل ځای ته تیر دي که د سیتامې په سر باندې لین تیر شوي خو سیتامې سره کنکشن نه لري. دویم دا چې د آسیا کیبل د افغان کیبل کوم لینونه چې تاسو ګورئ د سیتامې په څنګ کې یو جنراتوري لین چون کوم چې جنراتور دی او د دې شبکه توزیع شوې د سیتامې شاوخوا حتی موږ په هغه وخت کې د دې مقاومت کوو چې دا زموږ حتی په څنګ کې نه وي چې خدای نخواسته سبا د دې سیستم په بدنامۍ سره تمام نه شي. هغه د سیتامې د صحن نه بیرون دي که کوم لین کراس کړی د شفخانې په سر باندې د دې احتمالات شته مګر د روغتون نه غیر د جمع مسجد نه چې زموږ د عام روغتیا مرکزي مسجد دی یو دلته او یو د انسټیټیوټ سره مسجد دی هغې ته موږ برق ورکړی
او دویم دلته زمونږ په سر څنګ کې پوستخانه موجوده ده چې پوستخانه د جناب محترم والی صاحب په هدایت سره په قید میتر سره ځکه چې په دې نږدو کې چې د دوته امکانات نشته موږ هغه پوستخانې ته یو لینبر ورته ورکړی. هغه هم یو ډېر ضعیفه چې یوازې هغه یو پایه کمپیوټر دور باندې وچلی. نور په قطعي صورت سره داسې کوم لین نشته. کوم لینونه چې تاسو ګورئ په جلال آباد کې ټول هوایي سیستم دی، لینونه کراس شوي دي، د یو خوانه بل خوانه هرې پایې ته چې وګورئ شل او دېرش او څلوېښت لینه ته نه تیر دي. تاسو زموږ عمومي مرکز لیدای شئ. او په دې ځای کې د اطفال واټ ګر چاپیره که تاسو احیانا داسې کوم لین ولیدو نو بیا به واقعا به موږ په دې ارتباط باندې مسؤولین یو. دا یو غلطه ادا ده، دا یو شخصي خصومت ادا ده. ما په ابتدا کې تاسو ته واضح کړه هر هغه انتخاب هغه پیشنهاد چې د شخصي خصومت نه خالي زموږ په دواړو سترګو. موږ هم انسانان یو، انسانان اشتباه کوي، شاید موږ خپل اشتباهاتو ته متوجه شو. موږ د ورون نه دایله کوو چې د صحیح سیستم په جوړښت کې زموږ سره سالم مرسته وکړي، د دې په عوض باندې چې سیستم تخریب کړي. صحت عامه د ټولو ده، دا د ټولو یو شریک کور دی، شریک سیستم دی. هیڅ چاته په دروازه کې نیول شوي چې داسته دا دلته مه راځه، په دې خاطر چې نوم یې عام دی او دا د ټولو ملکیت دی. هر یو په دې کې حق لري چې انتقاد هم وکړي، پیشنهاد هم وکړي او په سمون کې زموږ سره برخه واخلي. نو همیشه موږ د سالمو انتقاداتو پیشنهاداتو په هیله یو، تر هغې چې یو سیستم ته به خدمت کوو او که نو نو د سپورټ په رابطه باندې به موږ خپله هڅې نه سپموو. درنو لیدونکو اوریدونکو، تاسو د خلکو نظریات واورېدل چې خلکو د عامې روغتیا په روغتون کې کومې ستونزې یا کوم مشکلات درلودل. د هغې نه وروسته تاسو د ډاکټر تسل نظریات واورېدل او په پای کې مو هم د ډاکټر باز محمد شیرزاد نظریات واورېدل چې د راتلونکي لپاره یې کوم پلانونه درلودل، په اوسنیو شرایطو کې دوی کوم پلانونه په لاره اچولي دي. نو په دې هیله چې دا خپرونه مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي، تر بلې خپرونې چې بیا هم زه عبدالمنان صافی له ما سره د کمرې په برخه کې صفی الله عربزاده او د ایډیټ په برخه کې اجمل ساحل ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږو. تاسو ټول په لوی او بخښونکي رب سپارم. هر چیرې چې یاستئ روغ جوړ خوښ او خوشحاله اوسېږئ. د الله په امان. د خلکو غږ ټولنیز خبرونه شنبه د شپې 8 بجې او 30 دقیقې.